د سلام په وړاندې کولو سره خبري ساعت خراغ لاست په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. په مرکزی بغلان کې چانیز عملیات د ملي دفاع وزارت مرستیال په مرکزی بغلان ولسوالۍ کې د طالبانو پر ضد له بریاوو خبر ورکوي. قیصر خیل و کوکچنار اگر بگویم که بسیار قلبی ساحر تشکیل میده و یک ساحه استراتژیک به خاطر ازی است که مسیر رای بغلان کندوز دی سر دی را واقع است. د رای ورکونکو د مرکزونو څیړل د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ډېر ژر به په هیواد کې د رای ورکونکو پر اووه زره مرکزونو څیړنې پیل شي. در حدود 45 روز و تمام مراکز رای دهی در حدود کم و بیش 7000 مراکز رای دهی را که ما پیش بینی هستیم اینا را دوباره ارزیابی میکنن و متوازن میسازن. د تازه میوو په لیګ کې د حکومت ناکامي د تازه میوو یو شمېر صادرونکي له حکومت په نیو کې سره ویل درې ورځو راهیسې د هغوی تازه میوې د احمد کرزي په ویل ډګر کې بند پاتې دي. د کوکچې بند جوړولو ته لیوالتیا د اوبو او انرژي وزارت وایي یو بهرنی شرکت غواړي د کوکچې پر سیند بند جوړ کړي. او پر محکمې د نواز شریف نیوکې د پاکستان لرې کړی شوی لومړی وزیر د محکمې پر پریکړې نیوکه کوي او په دې برخه کې جزئیات غواړي. پوره خبرونه زه سید یمالی میم. د ملي دفاع وزارت مرستیال په مرکزی بغلان ولسوالۍ کې د طالبانو پر ضد له بریاوو خبر ورکوي. نوموړی زیاتوي د یو لړ عملیاتو په پایله کې د مرکزی بغلان ولسوالۍ قیصرخیل، کوکچنار، نوابات او د عربانو کلي له طالبانو نیول شوي دي. اخوا د جګړو له امله ډېر شمېر کورنۍ بې ځایه شوي دي. د بغلان ولایت په یوه ستراتیژیکه سیمه کې د عملیاتو پیل. روستای نوابات در بغلان مرکزی یکی از مکانهای امن بود به طالبان که از یک سال به این طرفی بخشها را زیر اداره داشت و آنچنان که نظامیان هم میگن که طالبان در این بخشها شاید در فاصله 3 تا 4 خانه ای گونه سنگرهایی داشتن و هدفهایشان را که توسط تیرکشهایی که در این سنگرها وجود داره وقتی که از جاده میگذاشتن همواره آماج قرار میدادند. این تنهای خانه نیست، هر خانه به خود سنبقه داری. این خانه اطراف که شما میبینید اینی کلش اینو سنبقه داره سیلشان کنه. ده سیمی لیرای کورنه ای داخل و کورنو پری خود تر شویدی. پس از روستای نوابات، روستای عربان یکی از دیگر روستاهای در بغلان مرکزی که از تصرف طالبان توسط نیروهای دولتی بیرون کشیده شد و اکنون نیروهای دولتی در این بخش ها روند تصفیه و بررسی و بازرسی خانه ها را آغاز کردند. قیصرخیل و کوکچنار اگر بگویم که بسیار قلبی ساحه را تشکیل میده و یک ساحه استراتژیک به خاطر ازی است که مسیر رای بغلان قندوز دی سر دی را واقع است. دغه عملیات د کماندو ضربتی ځواکونو او ځانګړو پولیسو لخوا پرمخ بیول کیږي. دی پوهای که به دست آمده به دهها حلقه مین به دهها بشکه مین حتی به دهها وسط ها متر لاین ثانیه سوز و در حدود 3-4 متسکلی که از دشمن بر ما اینجا مانند. قیصرخیل در تحت محاصره ما هست، دشمن متواری شده، یک گروپ از اونا در اونجا فعلا محاصره است. کوکچنار از 2 سال به این سو به مرکز سوق اداره طالبان در ولایت بغلان مبدل شده بود و نیروهای دولتی چندین بار تلاش کردند که این بخش از اداره طالبان بیرون بکشند، اما سرانجام امروز توانستند که این کار بکنند و این بخش از تصرف طالبان بیرون کشیدند. اما اکنون یکی از پرسش‌هایی است که آیا این بخش راهبردی را نیروهای دولتی در دراز مدت میتونند که در اداره داشته باشند و حفظ کنند؟ شریف امیری، خلو نیوز، بغلان مرکزی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ډېر ژر به په هیواد کې د رایه ورکونکو پر اووه زره مرکزونو څیړنې پیل شي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دارالانشا رئیس وایي دغه بهیر ته کابو زر تنه پر کار ګمارل شوي. اخوا د ناامنو سیمو په اړه اندېښنې پر خپل ځای دي. په ولایتونو کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د عامه پوهاوي او ټکنالوژۍ د برخو رئیسان کابل ته راغلي او په دې ځای کې د رایو د مرکزونو د ارزونې او همدارس په انتخاباتو کې د برېښنایي ټکنالوژۍ د کارولو څرنګوالی زده کوي. در حدود 45 روز
و تمام مراکز رایدهی در حدود کم و بیش 7000 مراکز رایدهی را که ما پیش بینستیم اینا را دوباره ارزیابی میکنن و متوازن میسازن و راپور تمام یافته های خود به دفتر مرکزی با دفتر مرکزی شریک میسازن و بعد کمیسیون روی یافته ها تصمیم خواهد گرفت. دوی دنده لري چې بیرته خپل ولایتونو ته لاړ شي او په راتلونکي اونۍ کې زرو نویو ګمارل شویو کارکوونکو ته د رایې د مرکزونو د کارولو زده کړه ورکړي. ای برادرای که از اینجا ترنینگ دیدم موادشان وقت انتقال شده برزیا وقت بودجه وقت هم چیز انتقال شده یا می روند روز شنبه و یک شنبه که می آید یا ترنینگ دارن برای تمامی که برنامه آموزشی دارن به سطح تمام ولایات. په ولایتونو کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د عامه پوهاوي او ټکنالوژۍ برخو یو شمېر مسؤلین نامني په ولایتونو کې د انتخاباتو په وړاندې لویه ننګونه بولي. په ځینو ولایت په ځینو سیمو کې چې هغه ناامنه ولسوالۍ دي هغلته امکان د دې بیخي په فیصدي کې ترتو چې ډېر کم وي چې هلته دې داسې برنامې یا داسې پروګرامونه فلي حتی چې ځینې ولسوالۍ کې په ځینو ځایو کې د ټلیفوني تماسونه هم نشته ټلیفوني شبکې هم نشته ځینې ولسوالۍ سي لري همدا مشکلات ده. تدابیر امنیتي از طرف مسؤولین امنیتي اتخاذ شوه و بتونه کارمندای که مراکز انتخاباتی را مراکز رایدهی را چک میکنن و امنیت کارمندا تامین باشه و این کارمندا بتونن به سهولت برون با مسئولین محلی با مویس فیدان با تمام کسانی که جوانب زی دخل انتخاباتی هستند با اونا مشوره و تفاهم بکنن. ډیرې دغه مسولین چې په تیرو ټاکنو کې هم د انتخاباتو په خپلواک مشور کې کار کړی وای خای چې په ډیرو ځنې سره د رایو مرکزونو په تشخیص کې د ځینو چارواکو د سیاسي لاسوهنې مخه ونیول شي. در دوی ګوندی بیشتر مشکلات امنیتی نداریم. خیلی ولسوالی های کمی هستن که از نگاه امنیتی مشکل دارن. اکثر نقاط از استفاده از تکنولوژی موثر است. فقط یک چالش هم چالش سبل بودن بعض مناطق است که همی به خصوص بعض شرکت های مخابراتی آرتن نمیتوجه چون از دایی تبلیت ها سیم کارت استفاده میشه. در رای مرکزونو په تشخیص سره به در ټاکنو لومړی پړاو پیل شي. خود دغو مرکزونو د امنیت د ساتلو څرنګوالی تر اوسه هم اصلي پوښتنه ده چې آیا د انتخاباتو د مرکزونو امنیت به خوندي شي. د تازه میوو یو شمېر صادرونکي له حکومت په نیوه کې سره وایي له درې ورځو راهیسې د هغوی تازه میوې د حامد کرزي په هوایي ډګر کې بند پاتې دي. دوی زیاتوي که دغه حالت دوام وکړي د هغوی تازه میوې به خوسا شي. هاخوا د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي تازه میوې به ډېر ژر د هند بازارونو ته ولېږدول شي. د میوه او سبزیجاتو د صادرونکو ټولنې مسؤلین وایي د حواله لارې د تازه میوو په صادراتو کې ځنډ د هېواد سوداګر له ډېرو زیانونو سره مخامخ کړي دي. میوه خودم در انگار پایین کردین، در سردخانه پایین نکردین، این سات تیاره می، این دیگر می، این شامیه، این سه روز شد، روز و جمعه دی روز واده کردن که حت می روز شنبه می، فعلا هم تاجرهای ما در میدان هوایی حضور دارن، میوه ایشان در ما انگار به قسم شده که انگار بوی می تا، امیال اوش روان است. پوس این وقت که ده هواد تازه میوه ده کابل په هوایی دگر که پا غیر میاری انبارونو که پاتی او خرابی گیم. تاکل شوه پوونه که یو ځل هند ته د حواله لارې توکي ولېږدول شي. خوست چې د افغانستان د هوایي لیږد له پیلېدو څه د پاسه یوه میاشت تېرېږي، تر اوسه یوازې دوې الوتکې د کندهار او کابل له هوایي ډګرونو څخه هند ته توکي لېږدولی دي. زموږ غوښتنه هم دا ده چې باید مختلف لارې پرانستل سي او زموږ دغه زراعتي توکي په منظم شکل نور هیوادونو ته ولېږدول سي. خوشبختانه امروز در شورای عالی اقتصادی بالاش بحث صورت گرفت و یک تیاره با ظرفیت بالای شرکت کامیار هم قرار داد شد که او هم انتقال بته. انت ده هواد سوداگریز توکو دلیگ بهیر لکه څنګه چې ده حکومت او خصوصی برخ پارکلی سر پیل شو هغه سه دوام و نکرد. ولسمشر غنی په حکومت که ده زوانان و حضور ده خی حکومت ولی نخبولی. ولسمشر د سیمه ایز ارګانونو د خپلواک ادارې د رئیس په توګه د متین بیګ په معرفي کولو سره وایي دغه ځوان به نورو ځوانانو ته ډېرې زمینې برابرې کړي. متین بیګ چې تېره اونۍ د ولسمشر لخوا په یوه فرمان کې د سیمه ایز ارګانونو د خپلواک ادارې د رئیس په توګه ګمارل شوی و، اوس د ولسمشر لخوا د دې ادارې کارکوونکو ته ور وپېژندل شو. ما امروز زمینه حضور یک نسل جوان و با تعهد که بتانه افغانستان به یک جایگاه خوبتر شاهد ثبات سیاسی باشیم و به افغانستان ثبات و صلح بیاریم، او را انشاءالله زمینش مساعد میکنم. اعتمادی که شما برای امروز
به متنجان کردین، در واقعیت امر به ملت افغانستان، در بخشی از ملت افغانستان، تر تبار افغانستان کردین. ولس مشروعی دا اداره په حکومت ولی ثبات او د وګړو په سوکالی کې مهم رول لري. ما نست ها استیم که درد مهاجرت دیدیم، بربادی وطن شاهد بودیم، طوفان های عجیب که ما سرش کنترل نداشتیم ما را تولید کرد. اما شما نست استیم که آینده از این کشور سرتان اعتماد میکنه. متین بیکچی په هند کې د ماستر ترکه چې زده کړې کړي، ل د مخکې د سیمې زورګانو د خپلواکې ادارې د مرستیال، د کورنیو چارو وزارت سلاکار او د ملي امنیتي عمومي ریاست د ولایتي مرستیال په توګه دندې ترسره کړې دي. په کندهار ښار کې یو میرمن له کلونو راهیسې اټېواله ده. نوموړي د خپل کورنۍ ټول مسؤلیتونه پر غاړه لري. دا میرمن وایي هېڅکله هم ستونزو ته نه ده تسلیمه شوې. سلام علیکم مورجان. هغه شزه چې د ژوند په ستونزمنو حالاتو کې ده، هغه ځوانه وه کله چې خاوند د یوې ناروغۍ له امله پنج سو او د کار کولو توان یې له لاسه ورکړ. وایي چې کله یې خاوند ناروغ سو، د هغه د شپږو اولادونو د ساتلو دنده پر غاړه سوه. هټیوالۍ ته یې مخه کړه او اوس 50 کلونه کېږي چې له دې لارې خپل کورنۍ ساتي. د طالبانو د حکومت پر مهال یې هم هټیوالۍ کړې ده. یو ځای مې شي، څه بل ځای مې شي، څه ګرده کور مې نو ډېر تباه سو، نو زه ورته مجبوره یم چې زه به د کورنۍ خدمت کوم. وایي کور یې د ښار په یوه څنډه کې دی او په اونۍ کې یو ځلې خپل کور ته ځي او د شپې تر ناوخته خپل په هټۍ کې کار کوي او شپې په خپل هټۍ کې تېروي. سودان خپله راوړم، خپله سره وي لرم، د شپې او د ورځې دوکانداري کوم. بېخي ښه چلند دی، پیروجې ښه دی، خپل چل د اوسر کې دار یو پیروجې ښه معنی د سزا اوسر کې بارا جیب خپل لار باندې. خو نو فاران غریب د مسکینه د کور څوک نه لري چې درې نو څوک راوځي سپین سر څوک هیڅ شی نه لري. په دې حال کې به دې ځکه څوک شنه ستایسي، نو په شاده خوا سره څوک نه لري. د دې ټولو سختیو سره وایي چې یو زوی په ترافیکي پیښه کې ژوند له لاسه ورکړی دی او بل زوی د نامعلومه وسلوالو له لوري وژل شوی دی او د یوې لور مړینه هم پر غمونو ورډېره سوه. په کابل کې د امریکا متحده ایالاتونو د سفارت مرستیال وایي د افغانستان اوسیدونکي له خپل حکومت قانوني او روښانه خدمتونه غواړي. نوموړي له عدلي وزارت سره د یوې هوکړې پر مهال وویل هېواد یې غواړي له دغه وزارت سره په بېلابېلو برخو کې مرسته وکړي. اخوا د عدلي وزیر وایي دوی په حقوقي برخو کې ستونزې لري. د عدلی وزارت او په کابل کې د امریکا سفارت یو شمېر چارواکو د عدالت په نوم پروژه پیل کړي څو په حقوقي برخه کې له عدلی وزارت سره همکاري وکړي. په دغه ناسته کې د امریکا د سفیر مرستیال وایي د قوانینو عملي کول د خلکو پر وړاندې د ټولو دولتونو مسؤلیت دی. I think it's very important. فکر کوم دا ډیره مهمه ده چې در کړو د اساسي قانون د واکمنۍ تضمین د خلکو پر وړاندې د دولتونو مسؤلیتونه ښیي. متاسفانه د ادارات ما قوانین به او شکلی که باید مجموعه های خوب در دسترس همه کارمندان ما قرار داشته باشه قرار نداره. ولی پروژه عدالت زمینی دیگه قانون خانواده، قانون تصدیق حقوق و اصول محاکمات مدنی و تجارتی و ایجاد سیستم مدیریت قضایای مدنی را با ما تعهد کرده که در اختیار وزارت عدلیه قرار بگیره و در اختیار ادارات دیگه هم قرار داشته باشه. د امریکا سفارت مرستیال وایي دغو موخو ته رسیدل په حکومتي ادارو کې اصلاحاتو ته اړتیا لري. While the US government through the ADALAT program کې چې د امریکا دولت د عدالت د پروژې لري تخنیکی مرستې او مالی ملاتړ برابرول شي، خو د دوه هڅو بریالیتوب د افغان حکومت لخوا د سرچینو او کارونکو په برابرولو او لازمو اصلاحاتو پورې اړه لري. د عدالت پروژه په 2018 کال کې د امریکا دولت لخوا د عدلي وزارت د حقوقي برخې د پیاوړتیا په موخه د څه د پاسه 18 میلیون ډالرو په لګښت پیل شو چې تر 2018 کال پورې به دوام ولري. د خبرونو دوام تر لگزند روسته. بیا هم خراغلاس د هرات ولایت یو شمېر اوسیدونکي له نامنې اندېښنه لري. دوی زیاتوي په یو شمېر سیمو کې د حکومت واکمني د پام وړ کمه شوې ده. د هرات اوسیدونکي وایي طالبان غواړي په دغو سیمو کې خپل قوانین عملي کړي.
که څه هم له دې مخکې په شینډن کې د نامنیو د زیاتوالي په اړه جدي اندېښنې موجودې وي، خو اوس د هرات د ولایت شورا غړي د دې ولایت په ګلران، کوشک کهنه، فارسی، ادرسکن، چشت، پښتون زرغون، اوبه او کوهسان ولسوالیو کې د امنیتي ننګونو په اړه اندېښنه څرګندوي. د دې شورا غړي وایي خلک په ولسوالیو کې د طالبانو له فشارونو سره مخامخ دي. امیدوار هستیم که با یک پلان مدون و مشخص و همه جانبه نه تنها در سطح شهر بلکه در سطح ولسوالی ها که مردم حق دارن از امنیت نسبی برخوردار باشن اقداماتی را از آدرس دولت داشته باشیم. لابلی خواهد دو ولسوالی یا شمیر رسیدون که وی حکمتی داره یوازی دو رازی دو ولسوالی پا بازارنو که وک لری خود طالبان دو غسیم و پردی رسیم و وک مندی. متاسفانه که از ساعت 3:30 بعد از ظهر تأمین امنیت مردم در سطح غریجات مربوط به خود اینا میشه که یک مشکل بسیار کلونه که باید از طرف نیروهای امنیتی حل بشه. حضور گسترده مخالفان مسلح دولت که بالاخره ما مردم دیر بسیار یعنی به عبور مرور مشکل داره. دغه اوسیدونکو وای طالبان په ځینو سیمو کې ښوونځي او تدز د کوونکو د تلو مخه نیسي. مکاتب بخش اوناس بسته میکنن حتی و با مکاتب بخش ذکور هم مداخله های دارن. د مدني ټولنې یو شمېر غړي وایي که په نوموړو ولسوالیو کې طالبانو په تنظیمونو له منځه وړل نه شي، د هرات ښار امنیت به له ګواښ سره مخامخ شي. وزارت امور داخله باید در این راستا گام های عملی برداره و در راستای افزایش تشکیلات خود در این راستا گام های جدی برداره. دایره د ولی وین هم د دې ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې د طالبانو فعالیت نه رده وي، خو وایي حکومت پر دغو سیمو واکمن دی. متاسفانه در چند ولسوالی ولایت هرات در ساحات مشخص بعضی تهدیدات جدی امنیتی وجود داره. این به معنی از این نیست که در از این ولسوالی هایی که من یاد میکنم در داخل از این ولسوالی ها ناامنی حاکم باشه، حکومیت دولتی وجود نداشته باشه یا به گونه تمام جغرافیه از این ولسوالی ها با مشکل مواجه باشند. بعد ورستیو که افغان ځواکونو د هرات په شینډن ولسوالی کې چانیز عملیات کړی او تر اوسه روان دي. نور خبرونه هم لرو خطر لګزند ورسته. د خبرونو دوام. د افغان ترک خونځې او مسولان د واد په بیلابیلو برخو کې د خپل فعالیتونو له پراختیا خبر ورکوي. دوی زیاتوي چې د یو لوی پوهنتون د جوړیدو لپاره د غویات سره روان دي. د ویلو ده د افغان ترک خونځې زده کوونکي له ملي او نړیوالو سیالیو ډېرې لاسته راوړنې لري. نوموړی چې دنیا نومیږي 15 کاله په کابل کې د افغان ترک په ښوونځي کې زده کړه کړې او ډېر ویاړونه یې ګټلي دي. دغه 12 کلن نجلۍ چې د 12 ټولګي زده کوونکي ده وایي د هغې د هڅو په پایله کې دوه ځله په لویو ښوونیزو سیالیو کې د ګډون لپاره له هېواده بهر ته تللې ده. د کینیا کې اشتراک کرده بودم، بخش انوایرمنت بود که خودم در بخش انجینیری اشتراک کرده بودم و د یوګاندا کې اشتراک کردم، یک روبوت بود که روبوت ساخته بودم. د افغان ترک د هلکانو د ښوونځي یو بل زده کوونکی چې سږ کال یې په دغه ښوونځي کې زده کړه پای ته رسولې د لا زیاتو بریاوو لپاره د هڅو خبره کوي. هغه دوه ځله له هېواده بهر په سیالیو کې د سرو زرو نښانونه ترلاسه کړي دي. به هند سفر کردیم که د مسابقات فیزیک بود، ریاضی بود، کیمیا و بیولوژی. ما در بخش فیزیک اشتراک کرده بودیم و توانستیم مدال طلا را برس بدیم. د افغان ترک ښوونځیو له فعالیته څه د پاسه 80 کاله تیریږي. دغه ښوونیزې ادارې د خدمت غورځنګ د ښوونځیو څانګه ده چې امریکا ته د جلا وطن شوي ترکي عالم فتح الله ګلن لخوا یې بنسټ ایښودل شوی دی. به عنوان یک نهاد غیر سیاسي، نه به سیاست افغانستان، نه به سیاست ترکیه و نه کشور دیگر هم دخل داریم. د لویو ښارونو په ګډون د هېواد په اوو ښارونو کې د افغان ترک ښوونځیو شمېر 14 ته رسېږي. په دغو ښوونځیو کې کابو 8000 زده کوونکي په لیک لوست بوخت دي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. محمد رضا چې د کانکور په ازموینه کې لوړ مقام ترلاسه کړی له لږو اسانتیاو سره زده کړې کړي. دغه ځوان له غالي عبدالو سره د خپلې زده کړې او کورنۍ لګښتونه چمتو کوي.
محمد رضا رفعت د روان کال په کانکور ازموینه کې تر ټولو زیاتې نمرې ترلاسه کړې دي. د ځوان په یوه بېوزله کورنۍ کې اوسیږي او د کورنۍ د اړتیاو د برابرولو لپاره په غالۍ اوبدلو کې او کله هم د خټګرو تر لاس لاندې کار کوي. تو کې سب ملزان از خانه میبرمیدم د حدود از سب تا شب کې خانه میامدم د حدود 5-6 کیلومتر راه را طی میکردم که رفت آمد کدام وسایل نداشتم دیگه پای پیاده میرفتم میامدم دیگه در حدود در روزانه تقریبا در 24 ساعت 12 ساعت درس خدا میخوندم 6 ساعت کار میکردم. در رضا پلار عوضعلي د کابل ښاروالۍ د تنظیف کارکوونکی دی چې ټوله ورځ د خپلې اووه کسیزې کورنۍ لپاره د یوې نمړې ډوډۍ د پیدا کولو په موخه واټونه له کثافاتو پاکوي. تا صنفي دره کې هر چې بود و بود از صنفي ده به بعد حس نکن تلاش داشت علاقه داشت کمربستگی داشت. در رضا مور شهربانوایی زوی هڅه کوي د کورنۍ د لګښت یوه برخه برابره کړي. چهل روز یک پای قال انتها میکنید مرون می چهار هزار پام شد مصرف تحصیلش میگه نه من مر کورس مرتب دادم عتاب خوری هم د خپل ورور دا مقام د ځان لپاره ویاړ بولی. ما بسیار خوشحال هستم که بیا در مقام اول گرفته در کنکور و ما امید دارم که به مست بیا در اول شم. رضا وای سختی ورځی تیر کړي خو زیاتوي لا دغه ستونزو سره سره لیک لوسته دوام ورکړی دی. کسایی که دانشجو هستن و درس میخوانن امیسته که همیشه کوشش و تلاش خود کنن چون هر چیزی که انسان بخواه امون میشه هیچ چیزی نیست که ناممکن باشه. رضا پا کابوی و سلواوی از رتنو که دریس و چلور سلویخ نمری اخستی او لمره مقامی گتلی دیم او ساغه ده کابل پا تیب پوهانتون که ده ازدکل لپارا تیاره نیسی. د امیر روغتیا وزارت وایي په هیواد کې څه باندې 150,000 کسان د تور زیړي پر ناروغي اخته دي. دغه وزارت زیاتوي چې د دې ناروغي د مخنیوي لپاره یو شمیر پروګرامونه تر لاس لاندې لري. د شمیر له مخې د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې 325 میلیونه کسان پر یادې ناروغي اخته دي. هپاتیت یا تور زیړی داسې ناروغي ده چې هر کال یې له امله په نړۍ کې په سلګونه کسان ژوند له لاسه ورکوي. دا یوه سارې ناروغي ده چې له بېلابېلو لارو له ناروغ کس څخه روغو انسانانو ته لېږدول کېږي. روز جهانی هپاتیت در افغانستان در حال برگزار میگردد که تخمین زده میشه در حدود 150,000 تن نفوس عام کشور به این ویروس مصاب باشد. اما ارقام سال گذشته نشان میده که در حدود 36,000 تن تا حال صد راجستر وزارت صحت عامه شده است. لابل خوب افغانستان که در روغتیا د نړیوال سازمان مسئولین ټینګار کوي د دغې ساري او وژونکې ناروغۍ د کنټرول لپاره باید له بېلابېلو لارو له هغې جملې عامه پوهاوي د مخنیوي له اقداماتو او واکسین څخه کار واخیستل شي. سازمان صحت جهان متحد است که از وزارت صحت عامه همکاران خویش برای مبارزه با این قاتل خاموش حمایت کنند. دسترسی با آزمایش، ارتقای آگاهی عامه برای مبارزه با ننگ مربوط به این مرض، توسعه پوشش تطبیق واکسن، بهبود پیشگیری در مراکز صحی و تأمین تداوی برای افراد مبتلا اقدامات ضروری برای هپاتیت میباشد. د امیر روغتیا وزارت چارواکي د دغې خطرناکې ناروغۍ پر خلاف د مبارزې لپاره د اغیزمن پروګرام د عملي کولو خبره کوي. تمام شرکای کاری به صورت راهبردی با هم دست را یکی نموده و شیوع از این بیماری را، سرایت از این بیماری را در سطح جوامع انسانی مهار بسازند. هپاتیت یا تور زیړی د پټ وژن کې په نوم هم یادیږي چې په 5 برخو ویشل شوی. د دغه ویروس بی او سی ډولونه د تور زیړی په نوم یادیږي چې خطرناکه وژن کې ناروغي ده. له مر تلویزیون څخه خبرونه هم دومره په ټلو نیوز کې پام وکړئ د دې خبر دوام ته. دې خبر دوام به وروسته وړاندې شي. اوس خبرونو ته دوام ورکوو. په هرات ولایت کې یو تنکی ځوان د سړي تښتونکو له بنده خوشې شو. د هرات سیمه ییز چارواکي وایي دغه تنکی ځوان د ځانګړو عملیاتو په پایله کې خوشې شوی دی. د هرات والي وایي د دغه ځوان د خوشې کېدو په بدل کې د پیسو غوښتنه شوې وه.
دا هغه تنکی ځوان دی چې په دې وروستیو کې په هرات ولایت کې د سړي تښتونکو له منګلو خوشې شوی دی. دغه تنکی ځوان لس ورځې مخکې د سړي تښتونکو له لورې وتښتول شو او سړي تښتونکو د هغه د خوشي کېدو په بدل کې دا 300,000 افغانۍ غوښتنه کړې وه. دم بشه دو پیش ما 80 لک افغانی آمدم کنی و 3 روز بعد میکشیم مورد دیگه زنگ زن تا ادامه داشت هر روز میمه زنگ میزنه که پول آمده کرده یا نه من گفتم به پول ندارم تا روز پنجشنبه ساعت 10 بجه زنگ زن و طفل خود ما رخ کردن و تلفونی فقط همی گرپ زد آخری گفت مرمی کشن دقیقا تنکی جوان ده ملی امنی دی زواکونو پای اولار زنگر و عملیاتو که خوشی شم اینا گروپای اختطاف ولایت فرا و بادغیس بودن که دست به جنایت میزد. دهرات ولی وای د پیخه په تړاو سړی تښتون کینی ول شي ویدیم کساینه کینو دستگیر کردن اکثر شون از سایر ولایت هستند و این مالا دیده میشه که یعنی ما در داخل هرات دانستیم که نیروهای امنیتی ما امنیت ملی قماندانی امنیه جلو از یک باند گروپ های خطرناک بگیرن. دهرات ملی امنیت ریاست وای په وروسته دو میاشت کې 15 شپته تنه د بیلابیل جرمونو له هغه جمله ترور سړی تښتونی غلاو او د وسلو د پلور په تور نیول شي ویدیم. د زابل ولایت میرمنو له امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړ. یادې مدني فعالین له افغانانو غواړي چې د امنیت پر اوستو کې له امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. دلته د زابل ولایت په مرکز قلات ښار کې یو شمېر میرمنې راټولې شوې څو د هیواد له امنیتي ځواکونو خپل ملاتړ اعلان کړي. که څه هم دغه میرمنې په هیواد کې د ناامنۍ پر زیاتېدو اندېښنه ښیي، خو وایي چې امنیتي ځواکونه د خلکو په همکارۍ د هیواد امنیت ساتلی شي. د زابل ولایت ملي اردو پولیس امنیت ملي او مالی پولیس سربازانو شپه ورځ د وطن د ساتنې لپاره خدمت کوي. د دشمن مرمیو ته خپلې سینې نیولې دي او زموږ د خویندو میندو عزت او د هیوادوالو امنیت یې ساتلی دی. دا لوی خدمت دی، موږ هر وخت ستایو. اخوا د زابل امنیتي چارواکي د میرمنو د ملاتړ هرکلی کوي او وایي د وینې تر وروستي څاڅکي پورې به له هیواد نه دفاع وکړي. دغه پروګرام زمونږ د ویاړ په ځای دی. مونږ ویاړو په دې باندې چې زمونږ وطنوال مونږ نازی او مونږ تشویقی. ما اطمینان میدیم که تا قدره خود در بدن ما جریان داشته باشد، ما در برابر خدمت و ملت و ما خاک و ما با خدمتگزار هستیم. دغه میرمنې له افغانانو غواړي چې د خپل امنیت په ټینګښت کې ونډه واخلي. دوی وایي چې د امنیت په ټینګښت کې له امنیتي ځواکونو سره د هیوادوالو همکاري ګټوره ده. په ننګرهار ولایت کې دینی عالمان د دولت له وسلوالو مخالفینو غواړي د سولې له بهیر سره یو ځای شي. دوی په جلال آباد ښار کې د یوې غونډې په ترڅ کې وایي افغانان له ترهګریزو ګواښونو په تنګ شوي او باید د امنیت په موخه جدي ګامونه پورته شي. دلته په جلال آباد ښار کې دینی عالمان راټول شوي دي او له طالبانو او نورو مخالفو وسلوالو غوښتنې لري. دوی وایي چې طالبان دې د سولې د بهیر په ملاتړ سره په هیواد کې جګړه پای ته ورسوي. دغه دینی عالمان وایي چې طالبان د سولې له لارې خپلو موخو ته رسېدلی شي. ټولو مخالفو ډلو باندې غږ ده چې د صلح لاره خپله کړي او صلح ترې شي. د افغانستان آبادولو او د افغانستان جوړولو کې ټول افغانان سره په شریکت برخه واخلي. د غونډې ګډونوال د هیواد اوسنۍ ناخوالو په تړاو اندېښنه څرګندوي. الله رب العالمین نه په حق ویره سره ویریږي، څنګه چې الله رب العالمین د ویرې حق دی. هر یو مسلمان د صلح خبره کوي، هر مسلمان وی چې صلح ده او صلح دې راشي. او په سورې حجرات په لسم آیات کې الله رب العالمین فرمایلی دي چې تاسو دې ورونو په منځ کې صلح وکړي، الله پاک په تاسو رحم وکړي. دل عملی بڼه چا ورکړي؟ دل عملی بڼه څوک ورکړي؟ هیچ امره دا ورکړي. د خپل شومو اهدافو د پاره قومیت ته لمنه غوړی چې قومیت جنگ را پاو پاره. بعد خلک د جبه په نوم باندې خلک را پاره د خپل شومو اهداف خاطر باندې. نو موږ په دغه خلکو باندې غکو چې د یو څو روپیو په خاطر یا د خپل اقتدار په خاطر باندې د الله نه ویریږي، په دغه ملک باندې ورهمیږي، په دې قوم باندې ورهمیږي. تعصب ته د پېټکای کې دی. دغه دنیا عالمان له حکومت غوړي څو د جګړې پر ځای سولې غوړه کړي او طالبان سولې ته اړ کړي. دا هم بهرني خبرونه. د پاکستان لری کړای شوې لومړی وزیر د محکمې پر پریکړې نیوکه کوي. نواز شریف وایي محکمه د فساد په اړه سند نه لري. اخوا عمران خان د لومړی وزیر په توګه د نواز شریف پر ځای د هغه د ورور شهباز شریف پر احتمالي ټاکل کېدو سخته نیوکه کوي. د پاکستان لری کړای شوې لومړی وزیر نواز شریف د محکمې له خوا له بیواکې کېدو وروسته په خپلې لومړۍ وینا کې د محکمې دا پریکړه عادلانه بولي. لیکن جو سلوک
یا هماره خط غوطه را آئے فکر کوم چې موږ د دغه راز چلند وړ نو د 200 میلیون خلکو له استازي سره دغه راز چلند وکړ دغه لسپکاوی ډاک چلند موږ ته د منلو نه دی د نواز شریف څنګه مسلم لیگ د نواز شریف ورور شهباز شریف د لومړی وزیر د څوکۍ لپاره نومولې دی خو ټاکل شوی د تر هغه وخت پورې د پاکستان د پېټرولیم په خونی وزیر شاهد عباسی د لنډمهالي لومړی وزیر په توګه وګمارل شي د پاکستان د تحریک انصاف مشر چې د مسلم لیگ ګوند تر ټولو لوی مخالف بلل کیږي پر دې پریکړه سختنی وکړه کوي مسلم لیگ غواړي چې لنډمهالي لومړی وزیر وګماري او وروسته د نواز شریف ورور شهباز شریف د غزای ونیسي خو ستونزه دا ده چې شهباز شریف په خپله په فساد کې لاس لري شاهد عباسی چې د مسلم لیگ له لوري د لنډمهالي لومړی وزیر په توګه ټاکل شوی دی 50 کاله عمر لري او د نواز شریف له نږدې ملګرو دی هغه د نواز شریف تر لرې کېدو وړاندې د پېټرولیم وزیر وو عباسی د نواز شریف پر اقتصادي تګلارو ټینګار کوي موږ به د هغو پروژو کار ته دوام ورکړو چې نواز شریف پیل کړي وي زه به دا پروژې راتلونکي لومړي وزیر ته وسپارم زموږ ګوند به ټولې پروژې بشپړې کړي د نواز شریف ورور شهباز شریف د پنجاب ایالت اعلی وزیر دی او لومړي وزارت ته د رسیدو لپاره باید له خپلې دندې په څنګ شي او وروسته پارلمان کې چې مسلم لیگ پکې اکثریت دی رای ترلاسه کړي وسم رسیدو اقتصادي خبرونو ته د اوبو او انرژي وزارت وای یو بهرنی شرکت غواړي د کوکچه پر سیند بند جوړ کړي د مسولانو په وینا د بریښنا دغه بند 450 میگا واټ بریښنا په ورتیا سره څه باندې 1 میلیارډ ډالر ته اړتیا لري د اوبو بریښنا وزارت چارواکي وای د مامای د بریښنا بند پروژې په دویمه داوطلبۍ کې چې د تخار پر کوکچه سیند جوړیږي یو بهرني شرکت دغه بند د جوړېدو تورن د اخیستو لپاره لیوالتیا ښودلې ده دغه وزارت مرستیال وایي چې د مامای د بریښنا بند په جوړېدو سره به له دغه بند نه 450 میگا واټ بریښنا تولید کړای شي او دغه وزارت د اټکلونو له مخې د دغه بند جوړېدل به څه باندې 1 میلیارډ ډالر لګښت ولري یان داره تا یک پروسه کاملا رقابتی شفاف ما بتانیم که برای تولید برق از دریای کوکچه در قلعه مامی سرمایه گذاری ها رو منسجم کنیم د مامی د بریښنا بند به د هیواد په شمال کې یو له تر ټولو لویو بندونو وي چې د آمو سیند پر اوبو جوړیږي یو شمېر کارپوهان د دغه بند جوړېدل لوی اقتصادي بدلون بولي بند کوکچه در کدام یکی از این سه نوع قرارداد میتونه بهتر نتایج خوبتر را به دست بیاره ضمن از بسیار زیاد مهم است که آبی که با ساخت ساز بند کوکچه به دست می آید به نحوی درست و با مدیریت مدرن توزیع شود بین ولایت های همجوار در کوکچه سیند هیواد یو له لویو سیندونو دی د هیواد بزګر د تازه میوو د بیې پر کمیدو اندېښنه لري یو شمېر بزګر وایي د دې ستونزې له امله له مالي زیانونو سره مخ شوي اخوا د سوداګرۍ او صنایعو خونې مسؤولان وایي د سړو خونو د نشتوالي له امله دا ستونزه رامنځته شوې ده یو شمېر کروندګر خپلو محصولاتو ته د بازار له نشتوالي په شکایت سره وایي په بېلابېلو ولایتونو کې د هندوانو او خټکیو د حاصلاتو له زیاتوالي سره سره د دغو میوو بیه ورځ تر بلې ټیټیږي اخوا د تازه میوو یو شمېر پلورونکي د تازه میوو د بیو د ټیټوالي له امل په صادراتو کې ستونزې او دغه راز نام نه بولي امیر مسالش ما میکاری زحمت نکشین 12 جریب زمین هر چیزی که باشه زحمت نکشین میبینه که از آیا داشت کرده مصارف از زیاد است 100 رو بگرفتی گیس هم یه انگور شمالی تا 180 شنگل خانیش هست با فروش سعی نمیرسه ایرد سعی زیمت میکشه اندگه سردخانه نداره نه فرش سعی نیست در این مینر خواه میره که با مردم هم مصرف شیله بکشه بل خو د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې د ورځې تر 2000 ټنه تازه میوه به هرته صادریږي او له هم د دوغو میوه د صادراتو پر وړاندې خورا ډېرې ستونزې شته د سوداګرۍ او صنایعو خونه زیاتوي اوس مال د سړو خونو د نشتوالي او د صادراتو پر وړاندې د ستونزو له امله 50 سلنه کرنیز محصولات په تیره بیا تازه میوه د خوسا کېدو له خطر سره مخ ده داخل افغانستان هم عرضه بسیار زیاد شده و تقاضا بسیار زیاد کم هست ناگزیر هستیم اگر با قیمت بسیار پایین همه محصولات زراعتی خود مشخصا تربوز، خربوزه، انگور به فروش نرسانیم فاسد میشن و از بین میرن خود کروندګرو په وینا حکومت باید په کور دننه د تازه میوو لپاره مناسب بازار نه ولټوي دوی وایي چې د ستونزې د اواري لپاره اړتیا ده چې د هیواد په پولو کې معیاري سړې خونې جوړې شي د ښار جوړونې وزارت د کابل ښار پر ماستر پلان له بیا کتنې خبر ورکوي دغه وزارت مسؤولان ویل دی کار سره به په ماستر پلان کې بدلون راشي ویل کیږي په دغه پلان کې به د دارالامان سیمه ډیپلوماټیکو ادارو ته غوره شي
د کابل ماستر پلان په 2012 میلادي کال کې طرحه او ډیزاین شو او دغه ماستر پلان د کابینې د غونډې له لوري هم تایید شوی دی. خو اوس د ښار جوړونې وزارت وایي د کابل ښار د پراختیا لپاره اړتیا ده چې په دغه ماستر پلان کې لازم بدلونونه رامنځته شي. د دغه وزارت ویانده وایي چې د ښاري ماستر پلان له بیا کتنې سره هممهاله د یوه امریکایي شرکت په مرسته د کابل ښار د پراختیا عملي کار هم پیل شوی دی. کار فعلا از ساحه دارالامان تقریبا آغاز شده. ما با یک کمپانی آمریکایی به نام ساساکی در هماهنگی قرار داریم که تا هنوز 30% کار از اینا پیش رفته و اینا چارچوب تطبیقی شهر کابل کار میکنن. اخواد اقتصادی چارو یوشمن کارپانوی کابل ښار د لویو پرختی پروژو پر تابته جدي اړتیا لري او حکومت باید د کابل ښار پر ماستر پلان د ښار اساسي اړتیاو ته پام سره بیا غور وکړي. دوی وایي چې په ښار کې اوسنۍ ستونزو ته پام سره تر راتلونکو څو کلونو پورې به په کابل ښار کې ژوند کول ناشونی وي. سیستم کانالیزاسیون شهر کابل و آبهای زیرزمینی شهر کابل شدیدا متاثر هستند و ما فکر میکنم که به ماستر پلان شهر کابل در از کوتاه تا میانه مدت به شکل استراتژیک اگر تطبیق شود موثر و مصور بوده نمیتونه و ما به یک ماستر پلان دراز مدت نیاز داریم. اوس مال په پلازمینه کې د معیاري کانالیزاسیون د سیستم پر نشټوالي سربیره د اړینو ترانسپورټي بنسټونو نشټوالی، د څښاک د روغتیایي اوبو نشټوالی او په غیر معیاري توګه د ودانیو جوړېدل هغه ستونزې دي چې په پلازمینه کې ژوند سخت کړی دی. د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي په پلازمینه کې تر ځمکې لاندې د اوبو پر خورا کموالي په اندېښنې سره وایي حکومت تر اوسه نه دی توانېدلی چې دوی ته د څښاک روغتیایي اوبه برابرې کړي. د خبرونو دوام تر یوې لنډې دمې وروسته. بیا هم ښه راغلاست. د جلال آباد یو شمېر اوسیدونکي وایي د ننګرهار کانال کارکوونکي د ستروسو له باغونو سمه ساتنه نه کوي. دوی زیاتوي د یادې ستونزې له امله د دغو باغونو حاصلات ډېر کم شوي. اخوا د ننګرهار کانال مسؤولان د بودیجې له کموالي نیوکه کوي. د ننګرهار ولایت یو شمېر اوسیدونکي دغه ولایت د کانال پر مسؤلینو په نیوکه سره وایي په دغه ولایت کې د مالټو، لیمو او نارنجو د لویو بڼونو له شتوالي سره سره هر کال له دغو بڼونو لږ عواید ترلاسه کیږي. دوی وایي چې اوس مهال له دغو بڼونو پر ونو په سمه توګه درمل نه پاشل کیږي او دغه راځي خاکونه هم په سم ډول نه پرې کیږي چې له همدې امله د دغو بڼونو حاصلات کم دي. د اوبو د غذیت نه رارسېږي نو په همغه حساب باندې اکثره دا چې دغه بې اوبو پاتې کیږي او هغه کوم حاصلات چې باید د څخه هغه وشي هغه حاصلات لاسته نه ورکوي. د واپاشیم خو تر اوسه پورې ورته نه دی لیدلی. د همداس که چیرې مونږ د ونو ته وګورو دا ونو کې همداس دا جالونه او شیان دي چې دا باید ترې لرې شي. د واپاشي او د اوبو کوم منظم پروګرام چې دی چې په کوم وخت کې چې دی باید دا اوبه شي په هغې وخت کې چې دی دې ته باید اوبه خورو شي. بل خو د ننګرهار د کانال رئیس په دې برخه کې ستونزې مني. خو وایي د کانال د کارکوونکو کموالی او دغه راز د بودیجې کموالی په دې برخه کې د ستونزو لامل دی. په تېرو څو کلونو کې دا اته موږ یو باغ کرو او بس نور څه به مراقبت نه کیږي ځکه نه کیږي چې بودیجه پکې نشته. بودیجه نه ورکول کیږي لکه هغه سر ضرورت لري، شاه شبل ضرورت لري، همدارنګه د هغې نرم کاري ضرورت لري. دغه مسایل پکې نه دي شوي. اوس مهال په ننګرهار ولایت کې د 3000 جریبه ځمکې پر سر د مالټو، تورنج او لیمو بڼونه جوړ شوي دي او ویل کیږي چې که دغو بڼونو ته سمه پاملرنه وشي په ننګرهار ولایت کې د کرنیزو عایدو لویه برخه له همدغو بڼونو ترلاسه شي. د هم سپورتي خبرونه د هېواد د ملي اردو د پارالمپیک لوبغاړي نړیوالو سیالیو ته د چمتووالي په حال کې دي. په دغو سیالیو کې د افغانستان په استازیتوب 11 لوبغاړي ګډون کوي. دا د هېواد د ملي اردو د پارالمپیک لوبغاړي دي چې د نړۍ د پوځانو په المپیک سیالیو کې د پیاوړي ګډون لپاره له دوو میاشتو راهیسې د ملي اردو په روزنیز مرکز کې تمرینونه پیل کړي دي. اینا خود توانایش میکنن و انشالله که ما اطمینان میتم که هیچ نوع فعلا مشکل ما نداریم و روزانه یا بهتر و خوبتر شده میرن. دغه لوبغاړي چې په بریتانیا او امریکا کې د دوو سیالیو په دوو مخکنیو پړاوونو کې د ګډون تجربه لري وایي په دوو سیالیو کې د مډال ترلاسه کولو په نیت ګډون کوي. تمرینات ما بدون وقفه دوام داره و از یک ماه به این طرف که ما تمرین شروع کردیم ما میبینیم که 60% در تمرین بچه ها و در آمادگیشان تغییرات آمده. ما متعقین هستیم که تا زمان رفتن انشالله ما تا 100% آماده میشیم. ارد معیوب معلول ارد توانی از خود داره
والیبال کرده میتونی، کار کرده میتونی، هیچ وقت مایست خود را به جان خود نبیار. د نړۍ د پوځیانو د پار اولمپیک سیالۍ د سپتمبر په شلمه د ولسو هیوادونو د لوبغاړو په ګډون د کاناډا په تورنټو کې ترسره کیږي. اوس هم مهم خبرونه یو ځل بیا. د ملي دفاع وزارت مرستیال په مرکزي بغلان ولسوالۍ کې د طالبانو پر ضد له بریاو خبر ورکوي. نوموړی زیاتوي د یو لړ عملیاتو په پایله کې د مرکزي بغلان ولسوالۍ قیصرخیل، کوکچنار، نوآباد او د اروانو کلي له طالبانو نیول شوي دي. هاخوا د جګړو له امله ډېر شمېر کورنۍ بې ځایه شوي دي. د بغلان ولایت په یوه ستراتیژیک سیمه کې د عملیاتو پیل. روستای نوآباد در بغلان مرکزی یکی از مکانهای امن بود به طالبان که از یک سال به این طرفی بخشها را زیر اداره داشت و آنچنان که نظامیان هم میگن که طالبان در این بخشها شاید در فاصله 3 تا 4 خانه ایگونه سنگرهایی داشتن و هدفهایشان را که توسط تیرکشهایی که در این سنگرها وجود داره وقتی که از جاده میگذاشتن همواره آماج قرار میدادند. این تنهای خانه نیست، هر خانه به خود سنبقه داره. این خانه اطراف که شما میبینید اینی کلشن سنبقه داره، سیلشان کنید. در سیمی دیرای کورنهی در خپل و کورنو پری خود تر شدید. پس از روستای نوآباد، روستای عربان یکی از دیگر روستاهای در بغلان مرکزی که از تصرف طالبان توسط نیروهای دولتی بیرون کشیده شد و اکنون نیروهای دولتی در این بخش ها روند تصفیه و بررسی و بازرسی خانه ها را آغاز کردند. قیصرخیل و کوکچنار اگر بگیم که بسیار قلبی ساحه را تشکیل میده و یک ساحه استراتژیک به خاطر ازی است که مسیر رای بغلان قندوز دی را واقع است. دغه عملیات د کماندو ضربتیز واکونو او ځانګړو پولیسو لخوا پر مخ بیول کیږي. دی پوهای که بعد سامده بعد دهها حلقه مانگ، بعد دهها بوشکه مانگ، حتی بعد دهها وسط ها متر لاین ثانیه سوز و در حدود 3-4 متسکلی که از دشمن بر ما اینجا مانند. قیصرخیل تحت محاصره ما هست، دشمن متواری شده، یک گروپ از اونا در اونجا فعلا محاصره است. کوکچنار از 2 سال به این سو به مرکز سوق اداره طالبان در ولایت بغلان مبدل شده بود و نیروهای دولتی چندین بار تلاش کردند که این بخش از اداره طالبان بیرون بکشند، اما سرانجام امروز توانستند که این کار بکنند و این بخش از تصرف طالبان بیرون کشیدند. اما اکنون یکی از پرسش‌هایی است که آیا این بخش راهبردی را نیروهای دولتی در دراز مدت میتونند که در اداره داشته باشند و حفظ کنند؟ شریف امیری، خلو نیوز، بغلان مرکزی. در ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ډېر ژر به په هېواد کې د رایه ورکوونکو پر 10 مرکزونو څېړنې پیل شي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دارالانشا رئیس وایي دغه بهیر ته کابو 1000 تنه پر کار ګمارل شوي. اخوا د ناامنو سیمو په اړه اندېښنې په خپل ځای کې دي. په ولایتونو کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د عامه پوهاوي او ټکنالوژۍ د برخو رئیسان کابل ته راغلي او په دې ځای کې د رایو د مرکزونو د ارزونې او همداراز په انتخاباتو کې د برېښنایي ټکنالوژۍ د کارولو څرنګوالی زده کوي. در حدود 40-45 روز و تمام مراکز رایدهی در حدود کم و بیش 7000 مراکز رایدهی را که ما پیش بینی هستیم اینا را دوباره ارزیابی میکنند و متوازن میسازند و راپور تمام یافته های خود به دفتر مرکزی با دفتر مرکزی شریک می سازن و بعد کمیسیون روی یافته ها تصمیم خواهد گرفت. دوی دنده لري چې بیرته خپل ولایتونو ته لاړ شي او په راتلونکې اونۍ کې زرو نویو ګمارل شویو کارکوونکو ته د رایو د مرکزونو د کارولو زده کړه ورکړي. ای برادرای که از اینجا ترینینگ دیدن موادشان وقت انتقال شده برزیا وقت بودجه وقت همه چیز انتقال شده یا میروند روز شنبه و یک شنبه که میایه یا ترینینگ دارن برای تمامی که برنامه آموزشی دارن به سطح تمام ولایات. په ولایتونو کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د عامه پوهاوي او ټکنالوژۍ برخو یو شمېر مسؤلین ناامني په ولایتونو کې د انتخاباتو په وړاندې لویه ننګونه بولي. په ځینو یعنې ولایت په ځینو سیمو کې چې هغه ناامنه ولسوالۍ دي هغلته امکان د دې بیخي په فیصدي کې تر څو هم چې ډېر کم وایي چې هلته دې داسې برنامې یا داسې پروګرامونه فرست حتی چې ځینې ولسوالۍ کې په ځینو ځایو کې د ټلیفوني تماسونه هم نشته، ټلیفوني شبکې هم نشته
جین ولسوالی سیلری اون دا مشکل است. تدابیر امنیتی از طرف مسئولین امنیتی اتخاذ شوه و بتونه کارمندایی که مراکز انتخاباتی را مراکز رایدهی را چک میکنن و امنیتی کارمندا تامین باشه و این کارمندا بتونن به سهولت بروند با مسئولین محلی با مویس فیدان با تمام کسانی که جوانب زی دخل انتخاباتی هستند با اونا مشوره و تفاهم بکنن. ډیری دغه مسولین چې په تیرو ټاکنو کې هم د انتخاباتو په خپلواک میشن کې کار کړی وای، خای چې په دې روزنی سره د رایو مرکزونو په تشخیص کې د ځینو چارواکو د سیاسي لاسوهنې مخه ونیول شي. در دایګوندی بیشتر مشکلات امنیتی نداریم. خیلی ولسوالیای کمی هستند که از نگاه امنیتی مشکل دارن. اکثر نقاط از استفاده از تکنولوژی موثر است. فقط یک چالش هم چالش صبر بودن بعضی مناطق هست که همی بخصوص بعضی همی شرکت های مخابراتی هارتن نمیتوجه چون از دایی تبلیت ها سیم کارت استفاده میشه. در رای دی مرکزونو پا تشخیص را به در تاکنو لومنای پڑاو پایل شی. خود دوغو مرکزونو دی امنیت دی ساتولو سرنگوالی تروس هم اصلی پخت نده. چه آیا دی انتخابات دی مرکزون امنیت بخوندی شی؟ د تازه میوه یو شمیر صادرونکي له حکومت په نیو کې سره وایي له درې ورځو راهیسې د هغوی تازه میوې د حامد کرزي په وایي ډګر کې بند پاتې دي. دوی زیاتوي که دغه حالت دوام وکړي د هغوی تازه میوې به خوسا شي. اخوا د سوداګرۍ او صنایع وزارت وایي تازه میوې به ډېر ژر د هند بازارونو ته ولیږدول شي. د میوه او سبزیجاتو د صادرونکو ټولنې مسؤلین وایي د هوا له لارې د تازه میوه په صادراتو کې ځنډ د هېواد سوداګر له ډېرو زیانونو سره مخامخ کړي دي. میوه خودم در انگار پایین کردین، در سردخانه پایین نکردین، این سات تیاره می، این دیگر می، این شام می، این سه روز شد، روز و جمعه دی روز واده کردن که حت می روز شنبه می، فعلا هم تاجرهای ما در میدان هوایی حضور دارن، میوه ایشان در ما انگار به قسم شده که انگار بوی میته، امیال اوش روان است. پوس این وقت که ده هواد تازه میوه ده کابل په هوای دگر که پا غیر میاری انبارونو که پاتی او خرابی گیم. تاکل شوه پونه که یو زل هنته ده هواله لاره توکی و لیگ دول شی. خوز چه ده افغانستان ده هوای لیگ ده لپیلی دو سه ده پاس ایوه میشتی ریگی تر و سه یوازی دوی البته که ده کندهار او کابل له هوای دگرونو چخه هنته توکی لیگ دولی دیم. زموږ غوښتنه هم دا ده چې باید مختلف لارې پرانستل سي او زموږ دغه زراعتي توکي په منظم شکل نور هیوادونو ته ولیږدول سي. خوشبختانه امروز در شورای عالی اقتصادی بالاش بحث صورت گرفت و یک تئوری با ظرفیت بالای شرکت کامیار هم قرارداد شد که او هم انتقال بده. هنته د هیواد سوداګریز توکو د لیږد بهیر لکه څنګه چې د حکومت او خصوصي برخې په هرکلي سره پیل شو هغسې دوام ونه کړ. په کابل کې د نجونو لپاره د فوټبال لومړنی لوبغالی پرانستل شو. دغه لوبغالی د لوکوزی ګروپ په مالی لګښت جوړ شوی دی. په پای کې د ټولو همکارانو او ستاسو له پاملرنې څخه په مننې سره دا خبري ساعت خېچره.